نو ګرانو ملګرو موږ تاسو په وینډوز کې فینټ ختم کړئ په فینټ باندې پریکټیس کوئ او شارټ کټ کې کوشش وکړئ به کې استعمالوئ نو ما تاسو ته په تعریف کې درته بیان کړي وو چې په وینډوز کې دوم پروګرام ورډ فیډ دی نو د ورډ فیډ بیا کوم مقصد دی ورډ فیډ موږ د کوم کارو لپاره استعمالو فینټ خو د کیبورډ د ماوس سره ولګتیا ورته دي صرف بیسیک ډیزاینینګ کوي ورډ فیډ به موږ تاسو د کمپیوټر کې د خط سیټینګ زده کوو چې خط څنګه ولیکم यारो दोस्तों हमारे चैनल नूर मोहम्मद DIMT एकेडमी को फॉलो करो शुक्रिया नाम लगा रकम د کمپیوټر سرچ ته براسي سرچ کې به اوس ورډ فیډ ولیکي WORD PAD چې ولیکم دا براسي کلیک به پر وای دا پروګرام به سپوسی اوپن وي هغه طرز باندې دا کلوزیږي بندیږي دا سایز کوچنی کیږي غټیږي دا مینیمایز کیږي لاندې راځي دا درې منیو دی او دا لاندې ټول بار په دې کې موږ تاسو د خط سیټینګ زده کوئ نو ټول مخه به ګور زه د خطونه ولیکم ګوره دا خطونه چې ته ولیکې زه غواړم چې دې سل لاندې راشوسم لاندې د چیش په مرسته ته کولی شې چې راشوسې د کوم په کیبورډ کې انټر بټن و په انټر بټن سره به لاندې راځي فرض که زه خالد ولیکم یا نوري ولیکم غواړم چې لاندې راشوسم انټر بټن به ووایي لاندې به راشي دلته هم DIMT سنټر ما ولیکي غواړم چې لاندې راشوسم انټر بټن زه وایم فرض که ما اسد ولیکي د اسد ما بعده ولی لیکم ولی وایم چې فاصله ورکړم یا به د کیبورډ سره غټ بټن سپیس ورته وایي سپیس به دباو یا څومره تاسو دباوئ هغومره به دې فاصله ورکړئ بل چیرې لیکي هغه ولیکه بل چیرې لیکي هغه ولیکه بل چیرې لیکي هغه ولیکه صحیح شو د سپیس سره فاصله ورکړئ بل بعض اوقات ما سره سپیلینګ میسټیک وشي زه ګوره اسد لیکم د ما څه غلط زه غواړم دا یو تورې میټا وکړم نو د بیک سپیس په ذریعه سره د انټر پر سر باندې بیک سپیس دی دا که زه ووایم د دې په ذریعه سره ته د کمپیوټر کې کوم شی چې تا لیکلی دی هغه ورته میټاولی شي بل بعضې اوقات یو جمله ولیکم فرض که زه وکړم علیزه ما دا ولیکي صحیح شو زه هم علیزه ګوډ ووایي از ناټ میکینګ ا نوایز که زه غواړم دا جمله تکرار کړم تکرار معنی یې مې ډېرې کړم نو دې لپاره به راسې خپل سنټینس په ګره سلیکټ کې د سلیکټ ما بعد به کنټرول بټن به ونیسئ د کیبورډ سره یو وارې به کنټرول به دې نیولی یو وارې سی ووه بیا بیا څو واره غواړې ګوره 1 2 3 4 دا جمله به تکرارېږي که زه ورته وم یا دا چې ما څنګه لیکلی د هغه رقم دا تکرارېږي زه ورته وم یا لین وایستی سي یعنې مکمل لین دې په نیول کېږي بیا به هغه رقم به دا جمله سلیکټ کې د دې چې کوم آخري لفظ په سلیکشن کې یعنی په انتخاب کې یو فاصله نور کوي بالکل به ورسره ټچ کې صحیح شو او اوس که زه راسم کنټرول ونیسم یو وارې سی وم بیا وي وم ګوره دا جمله به اوس پر سایډ روانې یعنې لین وایس روانې که ته وغواړې چې دا ګرده خط میټا کې کنټرول A بټن به پر ووایې یعنې ګره به سلیکټ سي صحیح شو او بیک سپیس پر وومه دا به ډیلیټ سي حضور ته بیا برته تکرار که برته راوله کنټرول زیر لکه په پینټ کې چې مو ویلي په کنټرول زیر سره برته دا راځي نو دا اوس موږ تاسو په ورډ فیډ کې د خط سیټینګ چې موږ تاسو څنګه کولی شو چې خط ولیکو یعنې په انټر سره لاندې راکړي په سپیس سره یې فاصله ورکول په بیک سپیس سره یو تورې میټاوېدی د کنټرول سی وي په مرسته هغه تورې تکرارېدی نو اوس فرض کړه دا ما ولیکله دا ما ولیکي زه غواړم چې ډېر کم هغه رقم به سلیکټ کې کنټرول سی وي به ووایي دا به ډېر نو بل دا خط چې زه کوم سلیکټ کوم دا ډیزاینینګ ورکوي لکه په ورډ کې پینټ کې چې مو ویل هر ډیزاین چې ته غواړې هغه ډیزاین ورکولی شي په دې سره یې سایز ورکولی شي چې هر سایز غواړې هغه سایز ورکولی شي دا چې څومره کلیک وایي غټېږي به دا چې څومره کلیک وایي کوچنی کېږي به دا بولډ یعنې خط موټه کول دا آی معنا خط ترچه کول یو معنا خط انډرلاین کول سټریټ تور وخت په مابینځ کې لیک ورکول دا دوه وارې فریډم دا چې ښکي یوه ټیکسټ کلر ورکوي یعنې خط ته رنګ ورکوي صحیح ده او دا یو تورې هایلایټي فرض که زه ورته دا تورې ډېر سخت وي دا هایلایټ کوي د خطو شاته رنګ ورته هر رنګ چې ورکوي هغه رنګ کولی شي صحیح شو د دې دا کار دی نو دا ستا په سلیکشن پسې اړه دی څو چې تا خط انتخاب نه کړې دی کار نه کوي نو د نن دپاره همدغومره بس دی
نو په وینډوز کې مو ورډ پیډ شروع کړئ ژوند مو سبا به دا هم ختم کړو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.